د ګرانۍ او ټیکسونو خلاف احتجاجي مظاهره کړې ده. د منګوره نشاط چوک کې د قومي وطن پارټۍ یو شمېر کارکنانو د ګرانۍ او ټیکسونو خلاف احتجاجي مظاهره کړې. د حکومت ناقصه پالیسو خلاف یې نارې وهلي. په دې موقع سابق تحصیل ناظم او د قومي وطن پارټۍ مقامي مشر فضل الرحمن نونو وینا وه چې موجوده حکومت تیرو 15 میاشتو کې ولس ته صرف ګراني او ټیکسونه په تحفه کې ورکړي دي، کوم چې د ولس ژوند نور هم ګران کړی دی. هغوی زیاته کړه چې د بدلون دعویدارانو په رښتیا د ګرانۍ او بېروزګارۍ بدلون راوستی، کوم چې د خلکو په پریشانۍ کې اضافه راوستې ده. د قومي وطن پارټۍ نن په ټوله صوبه کې د مهنګائی بېروزګارۍ خلاف احتجاج دی. دې حکومت د قوم سره کومې وعدې کړې وې د الیکشن په دوران کې د هغې 15 میاشتو کې دا ثابته شوه چې دا د قوم په مسایلو باندې نه پوهېږي، دا ناپوه خلک دی، دا د مسایلو نه واقف نه دي. دو الټه قوم چې دی په مشکلاتو کې راوستو. نن چې ګورو چې د مهنګائی کم حالات دی، ټول خلک په پاکشۍ باندې مجبوره دی. نن چې د بېروزګارۍ چې دوی یو کروڑ نوکریانې به ورکوو، نن یې 50 زره خلک چې دی بېروزګاره کړل. بل طرف ته په ملکنډ ډیویژن چې په یو پستمنده ډیویژن چې د دهشتګردۍ نه متاثره شوی دی، د سیلابونو متاثره شوی دی، د هغو سره د ښېګړو په بنیاد خبرې ونه شوې. الټه چې دی نقصان کیږي او دلته ټیکس نه پاس کیږي. د هغه ټیکس موږ مزاحمت کوو